سلام ګرانو ملګرو، نن سبا په افغانستان کې ډېر تعلیم یافته ځوانان بیکاره ناست دي. ډېری کسان زده کړې لري خو د کار پیدا کول ستونزمن دي. دفتري کارونه، حکومتي دندې او رسمي فرصتونه محدود شوي. خو دا معنا نه لري چې راتلونکی مو تور دی یا هم ستاسو تعلیم او استعداد عبث شو. بیکاري ستونزه نه بلکې یو فرصت باید وګڼل شي ترڅو په بیکارۍ څخه داسې یو فرصت ځان ته برابر کړو چې موږ راتلونکی روښانه شي. نن زه غواړم تاسو ته داسې یو فرصت در وپېژنم چې په رښتیا سره کولی شي ستاسو ژوند بدل کړي. په ننني عصر کې خصوصا په افغانستان کې که یو چاته یو څوک ووایي چې مثلا آنلاین کار دی، آنلاین پیسې ګټل، ټول ورته یو افسانه او دروغ ښکارېږي، ځکه چې په افغانستان کې زیاتره داسې اپلیکیشنونه خلکو لخوا راوړل شوي وو چې ټول غله وو. مطلب پیسې د خلکو د دې څخه یې وړلې، غلا یې کړلې ترېنه. نو اوس چاته چې د یو آنلاین کاروبار نوم اخلي باید یې ترې نه راځي. کومې لارې، کوم سایټونه چې زه تاسو ته در پېژنم، کومې سرمایه‌ګذارۍ ته ضرورت نه لري، یوازې خپل تاسو مهارتونو ته ضرورت دی چې خپل مهارتونه په کار باندې واچوئ. په آنلاین شکل باندې د نړۍ په هر ګوټ، په هر هیواد کې تاسو وکولی شئ په آنلاین شکل وظیفې ترلاسه کړئ. خپل مهارت، خپل استعداد په کار باندې واچوئ او ځان ته وظیفه پیدا کړئ. دا فرصت دی فریلانسینګ، یعنې د انټرنیټ له لارې خپل مهارتونه نړۍ ته وړاندې کول او پیسې ګټل. په فریلانسینګ کې تاسو د خپل وخت، خپل ځای او خپل مهارت څښتن یاست. کلیکل، ډیزاین، ترجمه، ویډیو ایډیټینګ یا کمپیوټر کارونه مو وي، دا ستاسو لپاره یوه نوې دروازه ده. د فریلانسینګ لپاره تر ټولو مشهور او باوري ویب سایټونه څخه یو ویب سایټ چې عبارت دی له upwork.com څخه دی. دا یو نړیوال پلیټفارم دی چیرته چې خلک له ټولې نړۍ څخه کار ترلاسه کولی شي او ټولې نړۍ خلکو ته کار ورکولی شي. تاسو کولی شئ پکې خپل پروفایل جوړ کړئ، خپل مهارتونه ولیکئ او د نړۍ له خلکو سره کار پیل کړئ. ډېری افغان ځوانان هم اوس د افورک له لارې هره میاشت عاید ترلاسه کوي. ملګرو، نړۍ بدله شوې ده. اوس د کار موندل یوازې د دفتر دروازې پورې تړلي نه دي. انټرنیټ تاسو ته دا موقع درکوي چې خپل مهارتونه نړیوال بازار ته وړاندې کړئ. یوازې یو ګام اخیستل پکار دي. توکل په الله، مخکې لاړ شئ. د افورک په څیر پلیټفارمونه ستاسو انتظار باسي. هڅه وکړئ، زده کړه وکړئ او عملي یې کړئ، ځکه هره وړه هڅه د لوی بدلون پیل دی. هر څوک چې زحمت وباسي بریا یې خپله ده. مننه چې دا ویډیو مو تر پایه وکتله. زه به په راتلونکي ویډیوګانو کې تاسو ته در وښیم چې څنګه په upwork.com کې حساب جوړ کړو، څنګه یو منظم ښه پروفایل ډیزاین کړو او څنګه خپل کانټینټ په کې ځای په ځای کړو. د نورو ویډیوګانو لپاره ترڅو نورو ویډیوګانو هم سټپ بای سټپ تاسو ته در ورسیږي، دغه ویډیو چې دا د نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ، لایک یې، سبسکرایب کړئ ترڅو د نورو دوستانو سره هم په دغه برخه کې همکاري وي. د توجه څخه مو یو جهان مننه. خوشحاله او آرام ژوند.